مشرانو جرګی له لوري د کندهار د امنیتی چارواکو د محاکمې غوښتنه د طالب زندانیانو په تیښته کې د لاسګرونو په حق له د دولت تورنیدل افغان پولیسو ته ځانګړې سوې بودیجه له مصرف څخه د امریکایي مفتشانو نیوکې په هیواد کې د سولې پر ټینګښت د سولې ادارې شورا ټینګار د کراچی په بریدونو کې د 55 تنو مرګې ژوبله د لیبیا په هوایي عملیاتو کې د ایټالیا ورګډېدل او په سوریه باندې د امریکا د بندیزونو د لګېدلو احتمال د لوی یو بخښونکي خدای فنمه درنو لیدونکو سلام نن سې شنبه د 1390 مریض کال غوایي یا سور شپږمه او د روان 2011 زیږدیز کال د اپریل شپږمه نیټه ده ساسو پام راړوم له افغان نیوز څخه د دې مهال خبري سرویس ته ویاند رازمل زمن د مشرانو جرګې غوښتنه کړې چې د کندهار له زندانه دې د بندیانو د تړاو په تور د دې ولایت امنیتي چارواکي محاکمه سي او خبرداری ورکړ چې که به یاد ولایت کې ناامني همداسې ادامه ولري خلک به د حکومت پر وړاندې پاڅون ته مجبور سي همدارنګه یاد جرګې د خپلو غړو له منځه یو کمیسون ته دنده ورکړه چې د دې پیښو په هکله څېړنې پیل کړي په داسې حال کې چې تیره ورځ د کندهار له مرکزی زندانه سلګونه طالب بندیان وتښتېدل د مشرانو جرګې غړي وایي چې د دې ولایت امنیتي مسؤلین باید محاکمه شي له بل لوري د جرګې غړي او حکومتي چارواکي د پیښې په تړاو په نه پاملرنې تورن کړل او ویې ویل که چیرې دا ډول پیښې او ناامنۍ ادامه ولري خلک به د حکومت پر ضد پاڅون وکړي بل لوري د مشرانو جرګې لومړي مرستیال محمد عالم عزتیار د کندهار له زندانه د بندیانو تیښته یو پلان شوی پروګرام وګڼه او زیاته کړه چې د دغې مسلې تر شا سیاسي جوړجاړی شتون لري دښمن د او حق و د او قوت دیره نداره که په این شکل یک تونل از طول تنگ و حفر بکنه و هیچ نیروی تشکیه افغانستان نیروی امنیتی افغانستان و نیروی دولی منطقه از این قضیه آگاه نشه پشت سر ازی دستای قرار دارد و تیاری قرار دارد که افغانستان هم میخواند به طرف دستباتی کامل و دراز مدت قرار بدن په پایله کې د مشرانو جرګې غړیو په غوسه اکثریت پریکړه وکړه چې د جرګې د غړیو له منځه یو کمیسیون جوړ کړي او دغه موضوع له نږدې بررسي کړي د کندهار له مرکزي زندانه په داسې حال کې د یوه 1500 متري ځمکني تونل له لارې سلګونه بندیان تښتي چې په پام کې دا تر راتلونکو دریو میاشتو د هیواد د یو شمېر برخو امنیتي مسؤلیت افغان ځواکونو ته وروسپارل شي د کندهار د زندان په تیښته کې شاید مرکزي دولت لاس وي یو شمیر سیاسي شنونکي د دغه مطلب د بیان ترڅنګ په هیواد کې له غیر قانوني نیولو اندېښنه ښیي او ویل چې له کندهار زندانه د بندیانو تیښته د دولت لویه کمزورتیا ده بلخوا د ملي امنیت چارواکي ویل چې له دغه زندان د ماتولو له پلان څخه خبر درلود له هغې وروسته چې د کندهار له زندان نه په سلګونو طالب زندانیان وتښتېدل افغان دولت په ځانګړې توګه امنیتي ځواکونه تر سختو نیوکو لاندې راغلل یو شمېر سیاسي شنونکي پر دولتي چارواکو تور لګوي چې دا پېښې تر شا لاس لري ډېر احتمال دی چې په دې کې د مرکزي حکومت خوښه پکې نه وي یا زهد پکې نه وي یوازې د کندهار د چارواکو د سوې نه دغه رقم لویه پېښه زه پورته ګڼم
زرد افغانستان در رهبری په کچاله تر ولسمشر پورې راغوایم چې جناب ولسمشر نور حکومت نسی کولای نور نظام نسی کنټرولولای په لحاظ د خدای مخکې د دې چې ته څومره په قدرت کې پاتې سې یا په نظام کې پاتې سې یوه داسې لاره غوره کړه چې د افغانستان دپاره ثبات راسي ستا په رهبري کې خو موږ د څو کاله په اوږدو کې دغه مهال او دغه محول دی همدارنګه له یاد زندان نه د نږدې یو کیلومتري تونل له لارې د سلګونو طالب زندانیانو تیښتې دا خلکو تر منځ یو لړ شکونه راپورته کړي له بلې خوا د ملي امنیت یو چارواکي رسنۍ ته ویلي چې د کندهار پر زندان د برید له پلان څخه یې څو میاشتې وړاندې خبر درلود څو میاشتې وړاندې سیمه ییزو ادارو ته د کندهار پر زندان د برید په اړه له جوړې شوې دسیسې خبر ورکړل شوی و دغه سیاسي طالب زندانیان په داسې حال کې په ډله ییزه توګه د کندهار له زندان نه تښتي چې له دغې ډلې سره د خبرو اترو پروسه روانه ده او ویل کیږي چې په کوم اسلامي هیواد کې به سیاسي دفتر هم ورته پرانیستل شي په هیواد کې میشتو امریکایي پلټونکو موندلی شوي افغان دولت نسي کولی د ملي پولیسو کره شمېره په ډاګه کړي د هیواد د بیا رغونې د چارو لپاره د امریکا د پلټنې اداره زیاتوي چې په کورنیو چارو وزارت کې د سوانیو د ساتلو کمزورتیا د دې لامل سوی چې د پولیسو لپاره ځانګړې سوې بودجه ویزای مصرف سي د افغانستان د بیارغونې د کارونو د څېړلو په موخه د امریکا د تفتش ځانګړې اداره وایي چې د افغان پولیسو په وضعیت کې ښه والی راغلی دی خو د اسنادو کمزوري یې د دې لامل شوي چې د جل او فریبکارۍ لپاره زمینه چمتو شي د دغې ادارې څېړون روښانه کوي چې د افغان پولیسو د سوانحو او اطلاعاتي بانک ترمنځ د پولیسو په شمېره کې 10% توپیر لیدل کیږي له 2010 کال راهیسې د سوانحو د ساتنو بېلابېل سیسټمونه څرګندوي چې د افغان پولیسو شمېره په تدریج سره 115,000 تنو ته رسیږي د افغانستان د کورنیو چارو وزارت نشي کولی د افغان پولیسو کره شمېره روښانه کړي ځکه چې په اسنادو کې ثبت شوي شمېره له واقعي شمېرو سره سمون نه خوري په ورته حال کې په کورنیو چارو وزارت کې د پولیسو ځواکونو د مشخصاتو د ثبت او راجستر لپاره یو شمېر سیستمونه هم شتون لري له دې سره سم د سیګار بنسر سرپرست هربرت ریچاردسون وایي چې د پولیسو د سوانحو د ثبت لپاره د یو مرکزي سیستم نشتون د دې لامل شوی چې هیڅ ډول تضمین شتون ونه لري چې د پولیسو معاشونه د چا جیب ته ځي افرادی هستند که با تذکره های غیرواقعی وارد پولیس میشن و بعد از اینکه اونا از پولیس فرار کردن کسی اونا رو پیدا نمیتونه و تعداد زیادی هستن که از پولیس فرار کردن و لیستشون در پولیس هست ولی عملا وظیفه انجام نمیده و این بارها از طریق مقامات امنیتی گذشته سابق گفته شده که یک همچین وضعیت وجود داره واشنگتن پوست رسپانې لیکلي چې افغان دولت د خپلو پولیسو د معاشونو د ورکولو توان نه لري ځکه نو امریکا او نور مرسته کوونکي هیوادونه له 2002 کال راهیسې د افغانستان د مرستې صندوق ته 1.5 میلیارده ډالره اچولي دغه صندوق د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام لخوا اداره کیږي افغان دولت نړیواله ټولنه او وسلوال طالبان په تیرو لسو کالو کې ونتوانېدل چې د جګړې له لارې مثبته پایله ترلاسه کړي د سولې ادارې شورا مرستیاله تاولالو دین دغه خبرې هغې غونډې ته وکړې چې سوله د اسلام له نظره تر نامه لاندې په کابل کې جوړه سوې وه نوموړي زیاته کړې چې یوازې سوله کولی سي په هیواد کې روان لس کلن ناورین پای ته ورسوي د سولې د عالي شورا مرستیال مولوي عطاالله الدین وایي چې نړیوالو ځواکونو افغان دولت او وسلوالو طالبانو په تېره لس کلنه جګړه کې په دې ونتوانېده چې کومه مثبته پایله ترلاسه کړي لودین زیاته کړه چې یوازې سوله کولی شي د هیواد روان بحراني حالت ته د پای ټکی کیږدي زموږ حکومت نظام حتی د ناتو قوتونو او خارجان په دې باندې ونتوانېدل چې د نهه کالو په اوږدو کې په افغانستان کې صلح د زور قوت او د عملیاتو د تشدد د لارې نه منځته راوړي نو په دې سره سره شول چې د صلحې د تعمین دپاره یو بله لار چې هغه د مفاهمې او د خبرو لار ده ورټوي په همدې حال کې د تاجکستان د جمهوري ریاست سلاحکار عبدالله رهنما وایي چې سوله هغه وخت منځ ته راتلی شي چې د یوه هیواد رهبران دې پایلې ته ورسېږي چې سوله د دوی په ګټه ده په زمانی کې خود رهبران رهبرانی که زمام کار را در دست دارند به این اراده به این خلاصه نرسند که در صلح منفیت آنها و در صلح کفالت تأمین برنامه های آنها هست
اونا به سول مایل نخواهند کرد. په ورته حال کې یو شمېر دیني عالمان سوله په هیواد کې اړینه بولي او وایي چې اوس د دې وخت را رسېدلی چې په هیواد کې د سولې د ټینګښت په موخه مټې راونغاړو څو په هیواد کې روان کړکېچن حالت ته د پای ټکی کېږدو. مالیزیایي چارواکي ویل چې یو شمېر هغه افغان کډوالي نیولي چې په غیر قانوني توګه یې غوښتل استرالیا ته سفر وکړي. په همدې حال کې یو شمېر شنونکي وایي چې په هیواد کې اوسنۍ بېروزګاري او روانه ناامني د دې لامل سوی چې تنکي ځوانان او په ځانګړي ډول لوستي کسان بهرنیو هیوادونو ته په غیر قانوني توګه سفر وکړي. د مالیزیا چارواکي وایي چې 14 تنه هغه افغان مهاجرین نیولي چې په یوه بیړۍ کې استرالیا ته سفر کاوه. د مالیزیا بحري ځواکونو یوه چارواکي ویلي چې دغه کسان د دې هیواد اوبو په سویلي برخه کې نیول شوي دي. د جاکارتا انټرنیټي سایټ لیکلي چې دغه افغان مهاجر له تایلند څخه مالیزیا ته ننوتي ول. مالیزیایي چارواکي زیاتوي چې دغو کسانو کابو 2000 ډالره یو انساني قاچاق وړونکي ته ورکړي وو څو هغوی استرالیا ته ورسوي. ویل کېږي چې دغه افغان مهاجر به مالیزیا ته په ناقانونه ورتګ له زندان سره مخ شي. له دې سره سم یو شمېر افغان کارپوهان په دې برخه کې حکومت ګرم بولي او وایي چې د نړیوالو له میلیاردونو ډالرو مرستو سربیره افغان حکومت نه دی توانېدلی چې د بیکارۍ ستونزه راکمه کړي. وزارت مهاجرین او وزارت خارجه شدیدن مسؤول دي چې د ټولو هیوادونو کې د خپلو مهاجرینو حدود او اساسی حلر اوپلتی او مستقیمن دی هوادونو سر خبراتر او که چی دی دوی مشکلات رفکی او چون چی پورتول هوادونو که دی افغانستان مهاجرین شکنجکیگی او تکلیف ترسولکی او دوی نولکیگی داغا دی افغانستان او دی نالیوال و قوانینو خلاف عمل دای بیکاری نامنی او دی جوندانه الوال لگفتون حوستون زدی چی دی هواد گنش مردوانان و سرلاز او گریوان دی لهم دی عمل دی بحرانه هوادونو سخت و سفرونو تا اوگا ورکوی چه دیر کله دی زان پا باید تمامیگی. د بغلان ولایت له طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي چې د پیښو پر مهال له خلکو سره مرستې ته پوره چمتووالی لري. دغه چارواکي خبرداری ورکوي چې دا مهال د بغلان 4000 کورنۍ د سیلابونو له ګواښ سره مخ دي. که څه هم د بغلان ولایت اوسیدونکي د نوي کال او شنه فصل له راتګه خوښي ښکاره کوي او د هغې تود هرکلی کړی، خو د دې فصل په راتلو او سیلابونو په جاري کېدو سره د خلکو د کورونو مالونو او ځمکو د ویجاړېدو ویره هم شته. خو د بغلان ولایت له پیښو سره د مبارزې چارواکي وایي چې په دې هکله یې جدي ګامونه اوچت کړي او د سیلابونو د راوتلو پر مهال یې له خلکو سره د مرستو لپاره پوره چمتووالی لري. د بغلان له طبیعي پیښو سره د مبارزې مشر محمد نصیر ګهزاد وایي چې اوس مهال د دې ولایت 4000 کورنۍ د سیلابونو له ګواښ سره مخ دي. نوموړی ادعا کوي چې له نورو موسسو سره په همکارۍ یې چمتووالی نیولی چې د پیښې پر مهال له دغو کورنیو سره مرسته وکړي. ما پلان تدابیری بخاری خود داریم. ما پیشبین هستیم با تاریخچه‌ای که از حوادث در بغلان داریم. ما پیشبینی از این داریم که در 4 تا 4.5 هزار خانواده یا فامیل از اثر حوادث به تضرر بشن. ما نیازمندی هایی که به این آمار را که خدمت شما آمار تقریبی را ارائه کردیم در پلان خود ترتیب کردیم. کوهزاد وایی چی در مرکزی بغلان، خوست، فرنگ او دوشی سیمه نسبت نور تدیر در سیلابون لگواک سر مخ دی. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال په دې ولایت کې کابو 6000 کورنۍ د سیلابونو له امله زیانمنې شوې وې. که عدلي او قضایي ارګانونه پیاوړي او ظرفیتونه یې لوړ سي، نو د هر ډول ستونزو او ننګونو مخه به ونیول سي. د خوست والي عبدالجبار نعیمي دغه خبرې د هغه سمینار په پای کې وکړې چې د سویل ختیځ زون د لسګونو قاضیانو لپاره د قانون د حاکمیت تر نوم لاندې جوړ سوی و. نوموړي له قاضیانو وغوښتل چې خپلې پرېکړې د عدل او انصاف تر څنګ پر خپل وخت وکړي. پا خوست ولایت که هغه نه ورځنی سمینار چې په لومړي ځل د خوست، لوګر، پکتیا او پکتیکا څلورو ولایتونو د قاضیانو د ظرفیتونو د لوړوي په موخه دا قانون در حاکمیت تر عنوان لاندې جوړ شوی و پای ته ورسېد. دا یاد شوي سمینار یو تن برخوال دغه ډول سمینارونه ګټور په دې بولي چې یوې خوا یې خپلې تجربې سره شریکې کړې وي او له بله پلوه هغه کسان چې تازه فارغ شوي د عملي چارو د زده کولو یوه ښه موقع په لاس ورغلې وي. په دې سمینار کې